زمان نظم دے دی عنوان دے دا مانو مینینگز دا مانو دا بند بلبلا دی عنوان دے نو هاغ سپین دا واوری پوس کی دا سیڑی پا وچا سانگا لکا سپڑ دی غوٹی بریخی دا سحر دا نور پا وڑانگا دا غنچو دی دل راغل دا تنکولو لکو ڈلا دا مانو دا بند بلبلا بیا دا بند بکیانی گل شوی پاکی مس باوراگان ناسی لکا ساز دا اللہ ہوتا دا دوہی ملنگان ناسی دا نسیم سپید یوسی دا سبا دا مخور بلا دا مانو دا بند بلبلا د چینی یخی اوبدی په خاورین منګی کی خدی د شوملو کندولې ډکته د چکنی سره صابدی په قصرونو باور نکم د ملنګ جانان کوډلا د مانو د بند بلبلا په نغمه د تورا نه کی په بڼک دتا وس کی پسندر دتا روکی هم په نسل د قق نس کی د قدرت جلوی خوری دی سدی ولی دل پا گلا د مانو د بند بلبلا غنم رنگی را توی چی دا دی دوانو می زړه شین دی یو دا تور و تور و تور دی بل دا سپین و سپین و سپین دی نزا ما پا قیسه رسی ندی خپل قیسه خپلا دا مانو دا بند بل بلا دا خوطی زور ورا لا محدود محدود کی زیکی لکا لویس پی زل روح چی پواره وجود کی زیکی زد بلی دیوی غلوم تا دن ور قیسه چی للا د مانو د بند بلبلا د تور مخ شپې په چم کې د سپین مخ سپوږمۍ کور دی تک د سپینې لارې سدې خو د تور ټکي پیغور دی یون د ژوند په تاو پیچومي خوب د ستړې په سنګلا د مانو د بند بلبلا د تزاد مې زړه شین شو نوي نوي سره خایې د روانو اوبو ربه د ولاړو کاڼو خدایا خو د رنګ او بوی تړون دی چاله مشک چاله خزلا د مانو د بند بلبلا شیخ خطاب لټولو د اوم اسمان په عرش ما خو دلته کیلی دلې پښنو بوټو کې د فرش د خاکی مست زړګیا د نوري جانان محلا د مانو د بند بلبلا تا په ګل کې څنګه زې شم د ډنډر جو سینا زکی پسینه کې می خدای ناستے په اوګو می ملا یکی په سبا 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 شو ما سبا کډه تړلا د مانو د بند بلبلا په قطار کې نه ځایېږي په مدار کې نه ځایېږي دومره لوی یې لیونی یا په لوی خار کې نه ځایېږي د حکمت د کیمیا غره د یقین د چینې ګله د مانو د بند بلبلا خوار فکر شله هوشه الله هوشه الله هوشه تنده مزه لوه چاته توبه اوبه سمه نوشه ای خاموشه خطا پوشه رسوی تر منزله د مانو د بند بلبلا د ګړنګ د سر نه میرا د پیتری جمال رازدانه د سکون د عرش مکینه د اوږدې خاموشۍ خانه د نقاش د پن شهکاره د تخلیق د پټکي ولا د مانو د بند بلبله ما د اوښکې ژبه زده کړه ما خولی له ژبه ورکړه ما د ورځ په سر اخیستې ما د شپې له ژبه ورکړه ما د وخت مارغه راګیر کو ما د بخ غوټه سپړدله د مانو د بند بلبلا د سفر ذوق کړي لنډې اندلی بلارې لرې د تلیلی کې کږی وي د تندي ګونجې ژورې په ورغوي مې زرغون شول یو غنم یوه کونځله د مانو د بند بلبله.